minus 4 نو د z ویلیو به راشي زموږ سره z equal to 2 د z ویلیو زموږ سره فایند شو 2 ولې د یو کانسټنټ ملټیپلای شوی وي نو دا چې مونږ کله ختمو نو دا به مونږه په دغه نمبر باندې ډیوایډ کوو دا به مونږ په 2 باندې تخریج تاسو پوت کړئ minus 5 ځکه چې y ویلیو دلته مونږ راایسته چې minus 5 دا نو minus 5 چې 3 سره ملټیپلای ویلیو پوت کړئ بي زموږ سره راغلی minus 7 چې د 2 سره ملټیپلای شي نو دینه زی minus 14 په 9 کورس ایکسرسایز 1.1 او پیج نمبر 6 کې به مونږ نن کوېسچن نمبر 6 ډیسکس کوو چې آیا تاسو به په A B C X Y Z ویلیو څنګه فایند کوئ نو کوېسچن ته تاسو وګورئ چې اف زمونږ سره کچري دوه میټریسز مونږ له راکړي دي او تاسو ته پته را چې ایکوال دي او الریډي مونږ لیکچر کې ډیسکس کړي و چې دوه میټریسز به ال ایکوالي چې کله د دې ایچ الیمنټ چې کوم کرسپونډینګ الیمنټس دي هغه سیم وي نو که تاسو وګورئ په دې کې زمونږ سره ویریبلز راغلي A B C X Y Z نو مونږ به دا ال به ایکوال کیږي چې کله موږ دغه ویلیو فایند کو او بیا په دې کې فوت کو بیا مو ته موږ وګورو چې دا دوه ایکوال دي او کنه دي نو مست به ایکوالي ځکه چې په منځ کې ایکوال ساين دی او موږ ته وایي چې تاسو د A B C X Y Z ویلیو فایند کړئ نو د دې میټریسز نه به موږ د دې ویلیو څنګه فایند کوو نو تاسو وګورئ دلته به موږ وس د A B C X Y Z ویلیو چې کله موږ فایند کوو نو دا به موږ د کمپیرینګ په ترو باندې کوو نو فرست اف آل دلته وګورئ زموږ سره x + 3 دی نو په کرسپونډینګ چې کوم 1 1 پوزیشن دی نو په دې باندې زموږ سره دلته 0 دی نو زبا دا ایکوال کم چې x + 3 چې کوم زموږ سره دی x + 3 = 0 دا به زه ایکوال برابر 0 برابر والم دغه شان z + 4 دی نو په z + 4 چې کوم زموږ سره دی پوزیشن دی 1 2 یعنی فرست رو سیکنډ کالم نو پای کې زموږ سره دلته 6 دی نو زه به والم z + 4 = 6 دغه شان 2y چې د دې پوزیشن زموږ سره دی 1 3 یعنی فرست رو 3 کالم نو په دې باندې زموږ سره دی 3y - 2 اخوا زه به وایم چې 2y - 7 = 3y - 2 دغه شان دلته -6 دی نو دلته -6 دی دلته a -1 دی او دلته -3 دی نو زه به فایند کوم چې a - 3 a - 1 = -3 دغه شان دلته 0 دی او دلته زموږ سره 2c + 2 دی نو زه به والم چې 2c + 2 = 0 کرسپونډینګ الیمنټ چې کوم دی هغه ما کمپیر کړو دغه شان b - 3 دی نو دلته زموږ سره 2b + 4 دی نو زه به والم b - 3 = 2b + 4 نو اوس په د دې نه مونږه کوېسچن سال کوو چې آیا د دې چې کله مونږ ویلیو راوباسو د A B C X Y Z نو بیا به تاسو وګورئ چې اتوماتیکلی دا دواړه میټریسز به صحیح ایکوال شي نو دلته زموږ سره -20 دی کرسپونډینګ په دې باندې -20 دی دلته 0 دی دلته 0 دی باقي سیم دي خو صرف موږ سره د هغه ما ولیکل چې کم کې زموږ سره دا ویریبلز راغلي نو دغه نه به اوس مونږه د A B C X Y Z ویلیو فایند کوو نو فرست اف آل تاسو دې ته وګورئ چې زموږ سره د x + 3 = 0 نو چې کله زموږ سره 3 اخوا شفت شي دلته دا پلس دی نو دا به شي ماینس د x ویلیو زموږ سره زی -3 فرست ویلیو مونږ فایند کړل چې د x ویلیو -3 دغه شان سیکنډ ته وګورئ z + 4 = 6 نو زموږ سره دلته د z سره 4 دی او z مونږ ویلیو فایند کوو نو دا 4 به اخوا شفت شي نو دلته پلس دی نو چې اخوا وړي دا به ماینس شي نو z = 6 - 4 نو د z ویلیو به راشي زموږ سره z = 2 د z ویلیو زموږ سره فایند شو 2 ولې د 6 نه چې 4 لاړ شي د زموږ سره 2 تل نمبر ته وګورئ زموږ سره دی 2y - 7 = 3y - 2 نو که تاسو خیالي دلته زموږ سره لیفت سایډ ته هم y دی رائټ سایډ ته هم y دی نو که تاسو دا y دې سایډ ته شفت کوئ یا دا 2y سایډ ته شفت کوئ ډیفرنس نه پرې باسي نو زه به داسې وکړم چې دا 2y به اخوا شفت کم او دا -2 به چې کوم دی -7 پسې دې خوا راولم نو چې کله دا -3 دا -2 دلته ماینس دی چې دې خوا راوړي 7 پسې 7 الریډي ماینس دی دا 2 چې پسې راوړي دا به شي +2 = دا 2 چې کوم دی ما خوا شفت کړو 3y الریډي په خپل ځای خو دا پلس و دلته دې سره پلس دی خو چې خوا وړي دا به شي -2y به شي اوس وګورئ دلته زموږ سره د 7 نه چې 2 لاړ شي دې نه زموږ سره -5 = او د 3y نه چې 2y لاړ شي دې زموږ سره راځي سمپل y نو د y ویلیو شو y = -5 نو د y ویلیو تاسو وګورئ چې مونږ په اسانۍ سره فایند کړه
دغه شان زموږ سره 4 نمبر دی a minus 1 equal to minus 3 نو چې a سره minus 1 دی دا minus 1 چې اخوا شفت شي دلته minus دی نو دا به شي plus نو a equal to minus 3 plus 1 نو د a ویلو زموږ سره رااله دا minus 3 نه چې 1 لاړ شي minus 2 د a ویلو موږ فایند کړل چې رااله minus 2 5th نمبر ته تاسو ګورئ 5 نمبر کې زموږ سره وایي چې 2c plus 2 equal to 0 نو فرست اف ال د 2 سره چې کوم دی c سره already 2 ملټیپلای شوی هم دی او 2 سره په پلس کې دی نو فرست اف ال به دا 2 مونږه اخوا شفت کو نو دی خوا پلس دی دا به شي ماینس دا به شي 2c equal to minus 2 اوس موږ معلومو د c ویلو او تاسو ته پته را چې c زموږ سره د دې سره 2 ملټیپلای شوی او تاسو ته پته چې په میث کې کله هم زموږ سره یو کانسټنټ ملټیپلای شوی وي نو دا چې مونږ کله ختمو نو دا به مونږه په دغه نمبر باندې ډیوایډ کوو دا به مونږ په 2 باندې تقسیم کو دوانه سیټ ته نو دا 2 به کینسل شي دلته به پاتې شي سمپل c equal to او دا 2 چې کوم یو بل کینسل کوي دلته سمپل پاتې کیږي minus 1 نو د c ویلو راوته minus 1 لاست وان دی b minus 3 دا به په دې کې فایند کما b minus 3 equal 2b plus 4 نو تاسو ګورئ دلته زموږ سره b رائټ سایډ تم دی لیفت سایډ تم دی نو دا b به زدي سیټ ته شفت کما او دا 4 به چې کوم دی د سیټ تر شفت کم که تاسو دا 2b دی خورا شفت کوئ ام پرخ نه کوي یا دا 3 اخوا شفت کوئ نو مثلا نه کوي دوانه سیټ ته به د انسر سیم راځي نو زه -3 په خپل ځای او دې پسې -4 راوړ دا به شي +4 دی خو چې دی خورا شفت شي -4 به شي 2b چې کوم دی په خپل ځای او دا b چې په ځای خو شفت کوم دا به شي -b پلس نو ماینس به شي اوس دا دوانه چې اډ کو ولې دوانه په ماینس کې دی او چې کله په ماینس کې راشي نو موږ دا کنسیډر کوو چې دا دوانه به اډ کیږي نو چې اډ شو دا به شي -7 equal to د 2b نه چې یو b سمپل کټ شي ختم شي نو دینه سمپل راځي b انسر زموږ سره راغی equal to -7 تاسو ګورئ چې د x د z د y د a د c او د b ویلو موږ فایند کړه 1 2 3 4 5 6 نو 1 2 3 4 5 6 نو دا ویلوګان چې تاسو راواله او دیس کې پوت کړئ نو د دینه به موږ ظاهر شي چې دا دوانه ایکویشن به زموږ سره ایکول شي د 2b + 4 په ځای چې کوم نه ز پوت کما b ویلو الریډي موږ فایند کړی دا b ویلو زموږ سره راغلی فرست نمبر باندې چې کوم دی دا کمپلیټ کوو x دی او x په ځای زموږ سره -3 دی نو x په ځای چې -3 پوت کما دا ماینس دی دا پلس دی دوه کینسل کوي نو سمپل 0 راځي زه شارټ کټ کوم ځکه چې سپیس زموږ سره لږ کم دی نو دی وجې به دا کوېسچن بیا زموږ سره لږ لینتي کیږي نو دی وجې زه دلته شارټ کټ کوم تاسو کوېسچن ته ګورئ په سیکنډ نمبر زموږ سره z او z دلته زموږ سره په ځای دی تاسو پوت کړئ 2 چې کله دا کوېسچن تاسو په پیپر کې راشي نو دا بیا تاسو په نیکسټ سټپ کې دا میټریسز لیکئ پای کې بیا پوټینګ کوئ دغه شان دوانه ځکه چې دلته زموږ سره سپیس کم دی نو دی وجه مونږ نشو کولی نو تاسو به دا میټریسز دوباره لیکئ هغې نه پس بیا په دې کې پوټینګ کوئ او انسر به داسې راوځي دا 6 او 2 چې تاسو اډ کړئ دی نه زموږ سره 6 دلته وګورئ 0 زموږ سره راغی دلته هم 0 دلته 6 نو دلته هم 6 راغی یعنی دا به اوس دانه ایکول کیږي او د ایکوالټي ډیفینیشن هم دا چې کرسپونډینګ کلم ایلیمنټس دي نو دا به سیمي اوس وای دی وای انسر مونږ راويسته چې -5 دی نو د وای په ځای به تاسو -5 پوت کړئ نو -5 چې کله د 2 سره ملټیپلای شي دی راځي -10 او -10 او 17 چې 8 شي 7 چې 8 شي دی راځي زموږ سره -17 دلته تاسو راشئ د وای په ځای تاسو پوت کړئ -5 ځکه چې وای ویلو دلته مونږ راایسته چې -5 ده نو -5 چې 3 سره ملټیپلای شي دی راځي -15 او -15 سره چې 2 بیا 8 شي دی راځي -17 تاسو ګورئ کرسپونډینګ ایلیمنٹ زموږ سره اتوماتیکلی سیم کیږي ماینس چې دلته a -1 دلته -c دی نو a ویلو مونږ راويستي دا a ویلو د -2 نو a په ځای چې تاسو -2 پوت کړئ -2 -1 چې 8 شي دی راځي -3 او الته -3 دی دلته 0 دی دلته هم 0 راځي اوس ګورئ c په ځای ویلو پوت کړئ c زموږ سره دی -1 نو چې c زموږ سره -1 دی نو -1 چې 2 سره ملټیپلای شي دی -2 او دلته +2 دی نو دا دوه یو بل کینسل کوي دی راځي زموږ سره سمپل 0 نو کرسپونډینګ ایلیمنټس اتوماتیکلی سیم کیږي دغه شان زموږ سره b نو b زموږ سره ویلو دا -7 زه به دې په ځای پوت کړم -7 نو -7 سره چې 3 8 شي دی راځي -10
minus 21 minus 21 0 نو 0 اوس دلته راشي د b په ځای ویلو پټ کوي b زموږ سره راغلی minus 7 چې د 2 سره ملټیپلای شي نو دینه ځي minus 14 او minus 14 نه چې 10 4 بیا لاړ شي الریډي minus کیږي نو دینه ځي minus 10 نو تاسو اوس وګورئ د دې ویلوګانو د دې A B C X Y Z کله چې موږ د دې ویلو فایند کړو بیا په دې میټریسز کې پټ کړه نو موږ ته پته ولګي دوه میټریسز سیم دي ځکه چې موږ د دغه ویلو فایند کړو بیا موږ پټ کړو نو چې کله هم تاسو دا کوېسچن کوئ نو په نیکسټ سټپ کې به تاسو دا میټریس دوباره لاندې لیکئ هغې نه پس به دغه شان پروټین کوئ څنګه چې موږ وکړو هغې نه پس بیا سال کوئ انسر ورسې راځي خو ډایرکټ به نه کوئ ځکه دې بیا نه مارکس کټ کوي نو تاسو وګورئ زموږ سره دواړه میټریسز سیم شو او د ایکویلیټي ډیفینیشن دا هم چې هغه دوه میټریسز به سیم ایکوال وي چې کله د دې کرسپونډینګ الیمنٹ سیم نو تاسو وګورئ کرسپونډینګ الیمنټ چې کوم دی ټوټل سیم شو نو دې وجې موږ وایو چې دا دواړه میټریسز سره ایکوال دي نو امید ساتم چې دا کوېسچن بس تاسو ذهن ته پریوتی وي ډېر ایزي کوېسچن دی خو زیاتره ملګري بیا په دې کنفیوز کېږي شاید د دې ویریبلز انسر به مونږ څنګه راوباسو نو د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او داسې مزید بهترین لیکچر دپاره زموږ سره اوسئ یوټیوب چینل او فیسبوک پیج چې کوم دی هغه ضرور فالو کړئ نو انشاءالله مزید مونږ بهتر ویډیوګانې راولو او ستاسو دپاره به ډېر د فایدې ثابتېږي نو اجازه غواړم د نوي لیکچر دپاره د الله په امان